سلامونه قدرمن اوریدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ د خبري ټولګي ته لمینه یوټیوب چینل څخه. ډاکټر عبدالله په اسلام آباد کې د پاکستان د بهرنیو چارو لو وزیر شاه محمود قریشي سره لیدلې دي. عبدالله قریشي ته ویلي چې دا ځل یې اسلام آباد ته د سفر روحیه بدله ده. خبر پاڼه کاږي عبدالله د تاوتریخوالي کمښت او سراسري اوربند په اړه د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان د ملاتړ هرکلی کړی او زیاته کړې ده چې د تاوتریخوالي دوام د سولې پروسه زیانمنوي او کله رامنځته شوي فرصت څخه سالمه ګټه وانخیستل شي د افغانستان بحران بلا پیچلی شي. همدارنګ عبدالله به سبا سیشن به د پاکستان لومړي وزیر عمران خان او د پوځ لوی درستیز باجوه سره وګوري. ولسمشر محمد اشرف غنی د رسنیو لخوا د افغانستان په ګمرکونو کې د پراخ فساد موجودیت او د اړیکو پر بنسټ د ګمارونو خپاره شوي راپورونو ته په کتو ویلي چې په ګمرکونو او عایداتي ادارو کې مقرري باید د آزاد سیالۍ له لارې ترسره شي. د افغانستان دولت مرکچی پلاوی وایي له طالبانو سره په خبرو کې اساسي بحث لا هم اوربند دی چې نن هم د طالبانو له کاري ډلې سره پرې خبرې لري. د کندهار امنیه قمندان وایي طالبانو په وروستیو بریدونو سره ښودلې چې د سولې پر خبرو باور نه لري او لا هم د ایسای په اشاره جنګیږي. په افغانستان کې د ناټو ملکی استازي سټیفانو پونتیکورو او د اروپایي ټولنې استازي اندریاس وان برانډ له سیمه ییزو هیوادونو د افغان سولې د بشپړ او رښتینې ملاتړ غوښتنه کړې ده. د ناټو ملکی استازي پر خپل ټویټر اسلام آباد ته د عبدالله سفر ته په اشاره لیکلي پاکستان ته د عبدالله سفر هیلمن کړی دی. سورځې وړاندې له کاپیسا خبرونه ورکړل شول چې د دغه ولایت د خلکو استازې خدیجې الهام خلیلي شخصي وسلوالو د کاپیسا په دویم کوهستان ولسوالۍ کې پر دوو ښځو ډله ییز جنسي تیری کړی و چې یاد کسان نن د پولیسو لخوا ونیول شول. د ننګرهار والي ضیاالحق امرخیل تورخم ښارګوټي کې د اصلاحاتو د رامنځته کیدو په موخه د تورخم د ترانسپورت د برخې د مشر په ګډون د ټولو کارکوونکو د تغییرېدو امر وکړ. وسلوالو تیره شپه د هرات ولایت د غوریان ولسوالۍ په کلاته سیمه کې د برېښنا یوه ستنه په بمونو الوزولې. د هرات ځایي چارواکي وایي هڅه کوي د دغې ستنې اړوند توکي برابر او د امنیتي ادارو سره تر همغږۍ وروسته یې ورغوي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي په وروستیو څو کلونو کې افغانستان کې د نوو میوو بڼوالي وده کړې چې هر کال په 40,000 جریبه ځمکه د نوو میوو بڼونه جوړیږي. په تیرو 5 کلونو کې په 200,000 جریبه ځمکه د نوو میوو بڼونه جوړ شوي دي. د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني د کانکور اول نمره، دویم نمره او دریم نمره په خپل کاري دفتر کې د ستاینلیک او نغدي پیسو په ډالۍ کولو سره وستایل. د مصالحې شورا د رئیس عبدالله مخکښ سلاکار غازی نواز تڼۍ ویلي چې هندوستان تل په افغانستان کې د سولې د تخریب لپاره کار کړی دی، خو ګاونډیو هیوادونو کې پاکستان یوازینی هیواد دی چې له افغانستان سره رښتینې همکاري او مرسته کوي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي هیواد یې تر اوسه پورې له امریکا سره نه خبرې کړي نه یې کوي او نه هم کوم پلان لري. د یاد وزارت ویان سعید خطیب زاده زیاته کړې امریکا تل د ځان ښوونې په موخه ورته څرګندونې کوي او وایي چې ګوند ایران له دوی سره د خبرو په لټه کې دی، خو په وینا یې دا څرګندونې هیڅ حقیقت نه لري. خوږو لیدونکو، دا و د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.